جنابی نظری سه پس اگری شرکتی که شورای منطقه داری پروسا یک شرکتی نم دین و تبلیغاتی است، این کشورا اتفاقات کردن به این شرکت و یا عکس العمل از این کشورا چی خود بود؟ من فکر میکنم که کشورهای مثل چین و روسیه حتی ایران اگر اینا احساس بکنن که در روند صلح افغانستان نقش جدی نداره، براحتی میتونه بنبست در روند صلح افغانستان ایجاد بکنه با توجه به روابطی که با طالبا دارن. دیگه من فکر میکنم امروز خود امریکایی ها میفهمن که بدون مشارکت یک منطقه و خصوص کشورهای تاثیرگذار منطقه، امریکایی ها توان تأمین صلح یا حتی پیشرفت مذاکرات نداره. به همین دلیل است که آقای ترامپ به دلیلی که به مردم امریکا وعده داده بود که ما هم نیروهای خود از افغانستان خارج میکنیم هم از سوریه، در واقع میخواه اینمی نقش نمادین و سمبولیک و نمایشی و تبلیغاتی را بیشتر به دلیل جلب هواداران خود و به خصوص انتخاباتی که در پیش رو داره این را مطرح میکنه. اما نکته اساسی اینجاست که این طرف کشورهای منطقه هم احساس میکنه که در وضعیت قرار داره که بسیار براحتی میتونه آمریکایی‌ها رو زیر فشار قرار بده از طریق برگزاری سمینارهایی که در اونجا میشه یا مذاکراتی که ممکن است برگزار بکنه، مثل که در مسکو چنین اجلاس را ما شاهد بودیم، یا حتی برخی از رسانه‌ها اعلام کرده که قرار است در تهران هم یک مذاکره ای در واقع برگزار شود یا یک اجلاسی. بنابراین من فکر میکنم که آمریکایی‌ها در یک وضعیت بسیار دشوار قرار داره. علارغم ببخشید نظری سم، کشورهای منطقه چین، روسیه، ایران ابزارهای خود به دست دارن که میتونن جنگ ادامه بدن. مثلا طالبا رابطه‌ای که با طالبا دارن میتونن در گفتگو مشکل ایجاد کنن، میتونن با کمک با طالبا جنگ ادامه بدن. لیکن با تامین صلح چیز کدن نمیتونن، یعنی اگر در این روان شریک نباشن و امریکا شریک نسازن، کشورهای منطقه در تامین صلح چی کده میتونن؟ خب من فکر میکنم یکی از مؤلفه هایی که کشورهای منطقه روش سرمایه گذاری کرده ایجاد مانع در پیشبرد مذاکرات میتونه باشه. شرط های ممکن است از سوی طالبان مطرح شود که به گونه در واقع روند پیشرفت با تأخیر روبرو شود و آمریکایی ها این پیام را در واقع بگیره و درک بکنه که بدون اینکه منافع مشروع کشورها به رسمیت شناخته شود، صلح افغانستان نمیتونه به یک پیشرفت منتج شود. بنابراین این خود زمان فرض کرده میتونیم که ما این را قبول کنیم که امریکا واقعا میخواهد که صلح بیاید به افغانستان. زمانی که امریکا خواهان صلح در افغانستان نیست، یک نمایش نمادین هستی، پس خب با چیزی در دست کشورهای منطقه نمیمانه، چون بنبست اگه با وجود به مذاکرات و شکست مواجه شما، نتیجهش ادامه جنگ. ادامه جنگ چیزیست که امریکا میخواهی بوده. امریکایی ها من فکر میکنم که بی علاقه نیست که یک بخشی از نیروهای امریکایی از افغانستان خارج شود، نه کلی در واقع پایگاه های امریکایی ها یا نیروهای نظامی امریکا. امریکایی ها بدون شک پایگاه های نظامی خود در افغانستان حفظ خواهد کرد و حضور نظامی خود را هم حفظ خواهد کرد، منتها کاهشی در نیروها را امریکایی ها با باور من خواستارش هست که هم ترامپ بتانه به او هدف خود برسه، وعده‌ای که به مردم امریکا داده بود، و هم فشارهای جنگ را حداقل یا هزینه ای جنگ را یک مقدار کاهش بده با توجه به ذهنی تجارتی و اقتصادی که ترامپ داره. منتها اشتباهی که شده است که دی فکر میکنه که آمریکایی ها کلا نیروهای خود خارج میکنه، این اشتباه مطلق خواهد بود و اتفاق نخواهد افتاد. بنابراین من فکر میکنم که با توجه به این وضعیت کشورهای منطقه میتونه حتی این درمی فرایندم بنبست ایجاد بکنه، به این معنا که وقتی که جنگ تشدید شود، وقتی که در واقع شرط های جدیدی مطرح شود، آمریکایی ها حتی نمیتونه با اونمو هدف خود، یعنی کاهش نیروهای خودم دست پیدا بکنه. جنگ به این معنا که جنگ شکل را به خود بگیره که از کنترل آمریکایی ها برایم، در واقع هزینه جنگ و فشار جنگ را کشورهای منطقه میخواد بر آمریکایی ها
تحمیل کنه و بیشتر بسازه و به گونه ای از طریق رسانه ها اعتبار و اتوریته ابرقدرتی و قدرت هژمونی آمریکا را در واقع خدشه‌دار بکنه و این میتونه برای آمریکایی‌ها هزینه های زیادی را در سایر کشورها داشته باشه. مثلا اگر آمریکا در یک نقطه زیر فشار قرار میگیره، باز کل تحولات منطقه در واقع این میتونه ای تأثیر داشته باشه. مثلا اگر آمریکایی‌ها در سوریه شکست میخوره، باز روی تحولات افغانستان، روی نوع مناسبات آمریکایی‌ها با چین، با روسیه، تایوان، اوکراین در کل منطقه تأثیر میتونه داشته باشه. این تحولات به هم در واقع گره خورده در مناسبات بین المللی. یعنی امو اقتدار و اتوریته آمریکا دیگه در واقع مخدوش میشه و این میتونه هزینه‌های بسیار سنگینی را در سطح نظام بین الملل بر آمریکایی‌ها تحمیل بکنه. دیگه او هیمنه آمریکا را کس جدی نمیگیره. بنابراین من فکر میکنم که کشورهای منطقه بیشتر از این منظر میتونه آمریکایی‌ها را سی پذیر بسازه. از طریق تشدید جنگ. دقیقاً. و بلند بردن هزینه جنگ، درست. اتمر صاحب محکم انگه پدی باسو کچه پاترتیب هن دلتا کومی تروریستی ڈالی چی دی دا آغا رم کشمیر کی ورطا مشکل پی خی دا هند امنیت سوال دی دا هند امنیت تا یو گواخ دی دا ڈالی آغا ڈالی چی پاکستان ملاتار کئی او آغا ڈالی چی امریکای دلتا دا خپلا اهداف دا پارا استعمال ای پی او ترتیب کومی ڈالی چی امریکا دا خپلا اهداف دا پارا دلتا استعمال ای آغا هند تا میو گواخ دی او هند امریکا سر نزدی ایڈی کم لری دغه لوبه با امریکا څنګه پر مخ بوزي؟ امریکا دا ډول ملاتړ کوي دلته چې هند تم ګواخ دي او هند امریکا نږدې ملګری هم دی، دغه تضاد ادامه پیدا کوي شي؟ اصل کې داسې دی چې پاکستان کې هغه څه ډلې دي چې هغوی د کشمیر د ازادي دپاره چې هندوستان هغوی ته ترهګر ډلې وایي شتون لري، او د دې دیر هغه ګروپونه چې مثلا په هند کې یا مثلا په اشغالي کشمیر کې دوی عملیاتونه کوي، دا هغه ډلې دي چې د پاکستان کشمیر دواړه خوا اشغال دی. بله، دې خوا ته پاکستان اشغال کړی او خوا ته. بله بالکل، خو دوی ورته دی ورته وایي آزاد دا سرینګر او دا ښارونه چې دي مثلا دا هغه ظاهرې دي چې معمولا سرینګر کې دغه عملیاتونه کېږي. نو هند د دې نه ډېر تشویش لري چې دغه ترهګر ډلې چې دلته روزل کېږي، او یا مثلا که ستاسو په یاد وي په 2000 کال کې یو هندي طیاره وتښتول شو، هغه کې بیا 15 تروریستان د هند د زندانونه خوشې شول، د طالبان په وخت کې دوی قندار کې خوشې شول. په هر صورت هند د هند د امریکا اړیکې په دغه ترتیب څنګه پر مخ ځي؟ امریکا د هغه ډلو د هغه فکر نه د یو وسیلې په توګه کار اخلي چې هند ته هم ګواښ دی. امریکایان خو په معذرت چې زه ووایم هغه په دې پسې دي ګرځي چې هند سره قوي یو هیواد دی، پاکستان سره قوي یو هیواد دی، یا افغانستان کې څه تیریږي، هغوی خپل ګټې ګوري. هغه په دې پسې نه ګرځي چې تروریستي تاسو وګورئ. زما نه هند خو ګرځي که نه؟ زما هند خو امریکا دل تروریزم ملاتړ کوي، بخښنه غواړم، امریکا تروریستي ډلو ملاتړ کوي، روزي یې په یو ترتیب باندې هغه ډلې چې د امریکا د اهدافو دپاره استعمالول غواړي، او هغه ډلې د هند اهدافو د هند ملي امنیت ته هم ګواښ دی، او هند امریکا سره دوستان دي. نو دغه وضعیت ادامه پیدا کوي شي، آیا هند به امریکا سره خپل دوستۍ او روابط ته ادامه ورکړي، او که نه مجبور به شي چې یو ورځ هند هم چین او روسیې او ایران سره په یو صف کې ودرېږي؟ زما ارزښت دی چې هند تر هغه حده پورې امریکان سره نه ځي چې په تروریستانو باندې خپل روابط خراب کړي، ځکه د هند ضرورت امریکانو ته ډېر زیات دی، او هندوستان کوشش کوي چې د امریکا را ډېر ګټه ترلاسه کړي، نه دا چې په یو تروریستي ګروپ باندې دوی خپل روابط د امریکا سره خراب کړي. د بلې خوانه زما ارز دا وګورئ، کله چې په 2000 کال کې دغه طیاره د هندوستان د هوایي ډګر نه اختطاف شو، هایجاک شو، کابل ته راغله او د کابل نه قندار ته بوتل شو، او دې کې بیا 15 نفره د هند
اگه توریستی دلی چی بی اگر خوش سل پدر طول معاملات او اگه پاکستان که از آزاد گردی سوا هر زباب داغ دهی پدر طول تعاملات که امریکا یا انتقاد برک ساس پیادی که چه دغدغه طول سناریو تابریکا رو کتل، لیکن حداقل دیاو بیم لی توریسم حرکت پنوم بانده آمریکا رو دغدغه پروسه آغاز که انتقاد نکه دبلا خوانه کلا چه تاس قندار کی پینزه توریستان خوش که وای منگا تاس قندارم لی دلای سپین بولد که بلی دلای جلالباد تر خواب لی دلای دا پینزه توریستان خو پس مکه اونه نواتل دا چه ترچو دوی دی ترخم نتیره ده یا ترچو دوی دی سپین بولک نتیره ده پا دی که ساتون او رزی تیره دلی نو تاس خپل ولی دل چه امریکا دیده ناظر رو قتله نو که دا توریستی عمل وی نو ولی امریکایانو بیا داغ انتقاد نکاو دیوانده چه دا خو یو توریستی عمل ده نه موږ اوس په دې شک نه کوو چې رښتیا امریکا د تروریزم ملاتړ کوي که نه کوي اوس خو دنیا کې ډېره برخه خلک په دې د شک نه خبره وتې ده لیکن هند د تاسو مخکې ویلې چې په دې ډلو باندې امریکا سره روابط خرابول نه غواړي او امریکا ته ډېر زیات احتیاج لري نسبت دې ته چې دې ډلو په خاطر نو په دې خاطر دغه روابط به همدغسې ادامه لري تا گیم ده زوکس گیم دسته ده که چه شیطاسه ترلاسه که وی پکم وقت که چه شیطاسه دلاسه ورکه وی سه پدی باوریم که هن اغا مرحله تا منتظر ده که هن پورا داغ قوت پیدا که چه به وقت که پاکستان سر دوی مستقیمه توگه یا غیر مستقیمه توگه حساب تصفیه کی لیکن اوز پاکستان وس هندستان هغه موقعیت کې نه دی چې په دغسې یو حالت کې یو بل جنګ ته یو بل رقابت ته پاکستان نه موږ دا نه وایو چې پاکستان په ضد اقدام وکړل کې امریکا سره حداقل خبرې خو باید وکړي که نه چې د تروریزم ملاتړ دا خو پخپله تروریزم دی په هر ترتیب شفقي صاحب د سیمې هیوادونه مخکې نظري صاحب وویل چې د امریکا د دغه کاذب اصطلاح د سولې هڅو په وړاندې یو کار دا کولی شي چې جګړې ادامه پیدا کولی شي سوله خبرو قن په واقع کولی شي او د جګړې هغه په اصطلاح مصارف په امریکا باندې ډېرولی شي چې امریکا د فشار لاندې شي خو نتیجه خو دا ده چې افغانان به مړه کېږي د دې کار یو نتیجه خو دا ده عمده یوازنۍ دا لار لري که نه نورې لارې هم د سیمې هیوادونه لري او افغانان افغان حکومت افغانان او د سیمې هیوادونه په مشترکه د امریکا د دې لوبې مخه نیوی شي که نه ځواک صاحب ډېره مهمه خبره هم دغه ده چې د سیمې هیوادونه زه فکر کوم چې یو هغه حلقې دي په سیمه کې په شاید په استخباراتي کړۍ یا ځینې نورې دغسې حلقې چې هغه په مجموع کې هغه د بحران خواته یې تمایل ډېر وي یو د هیوادونو هغه مستقل سیاستونه دي چې هغه طبیعي منابع په دې په طبیعي ګټه یې په دې کې خوندي کېږي چې سوله وي آرامي وي تجارت او صنعت د دوی وده وکړي ښه روابط وي دنیا داسې اوس خو بل حالت یې ډېر وړاندې تللي یو د دوهمه لسیزه د یوویشتمې پېړۍ ده دغه د پرمختګ لارې هم ډېرې روښانه دي براله دي او د سیمې هغه لوی مهم هیوادونه ټول په همدغو څوک په اقتصادي پرمختګ او په دو لارو لکه چین سی پیک دی او نور پروګرامونه یې دي چې ته اروپا او ته افریقا پورې غواړي وغځوي د دې تقاضا هم دا کوي چې باید امنیت وي او دوی د افغانستان وضع ته چې ګوري یو لوی تشویش او اندېښنه یې باید همدا وي چې دا جګړه باید ختمه شي د جګړې دوام دائم قابو کېدل ممکن نه دي جګړې ته د اوسپنې دیوالونه ممکن نه دي چې وویل کنټرول نه وځي په صورت او دا اوس خو هم چین هم روسیه خواته ده په مجموع کې د روسیې لمنې ته عملا موږ ولیدل د داعش مسله ده د نور د اویغور مسلمانان دي دا که دغه مسله په سولهامیزه شکل په آبرومنده شکل
حل نشي ورو ورو دا دا دلتا دا سرطاني غدو په قسم دي دي افغانستان شاو خواتا هر خواتا دي ایران د داعش نه په تاثیر کې اتمان ممکن نه دی ځکه هغه هلته خوشیه نظام دی او داعش هغه اول هدف یې همدوی ښکاري افغانستان خو فعلا هغه دی چې وایي د مرکزي د منځني ختیځ نه چې سوریه او دې ځایو نه را روانې دي دا د خدایي لښکرې او اویغور هلته چین نو زه فکر کوم چې هغه اول لومړیتوب دوی ته باید همدا وي چې په افغانستان کې باید سوله راشي څنګه راوستی شي دوی امریکا چې مجبور که د جنګ د لارې مجبوری خو جنګ خو امریکا غواړي نه خبر هم دا ده دلته څو شیان اوس مهم دي اول دا چې امریکا ته هم په یکه تازي په دې منطقه کې زه فکر کوم چې دا نوره ورته ډېره ممکنه نه ده یا کاتازی هغه وخت دوی کولای شوای چې 2001 کال نه وروسته دوی گزار خوړلی و او راپورته شول او ټوله دنیا فکر کاوه چې دوی مظلومان دي او همکاري ورسره په کار ده ځکه نوره دنیا مې دغسې هغه شای ثابت شول چې امریکا د هغو نه په اصطلاح د وسایلو استفاده وکړه د دې نامه نه یې د دې شعار نه یې د خپلو هغه خاصو اهدافو د ترلاسه کولو لپاره استفاده وکړي په دې هم چین پوهېدلی هم روسیه پوهېدلې هم تر ډېره حده د هند اوسنی حکومت به نه وي خو سیاستوال یې ډېر پوهېدلي زه فکر کوم د اوسنی حکومت یې په انتخاباتو کې څو موده مخکې چې په څو ولایتونو کې انتخابات وشول ډېر بد شکست یې وخوړ او آینده دا حکومت دا به نه وي دا چې نه وي په د هند سیاست به د دغه نوي حکومت سره یو سل اتیا درجې د امریکا د سیاستونو په مقابل کې تغییر خوري زه په دې باور یم چې ډېر به د سیمې د هیوادونو سره همغږي وي هند به سیمې سره ډېره او هند د یوه لوی قوت په حیث چې د چین نه وروسته په اقتصادي لحاظ یو لوی قوت دی او داسې د پرمختګ په حال کې دی هلته داسې معلومیږي چې په لویو سیاستونو کې که انتخاب د امریکا او د منطقې تمام شي دوی به د منطقې سره وي هېڅکله به هم دوی د زرګونو کیلومتره لرې یو قوت سره متحد پاتې نشي امریکا ته هغه حالت هم نه پاتې کېږي ورو ورو مخ په رسوا کېدو ده د امریکا سیاستونه داسې دي چې د سیمې هېوادونه دغه منطقي هېوادونه دا ټول هغه ډېر عمده تغییر ته چې ضرورت دی هغه په افغانستان کې دی په افغانستان کې اوسنی حکومت هېڅ داسې د حساب وړ حکومت نه دی چې ووایي چې دا مستقله خارجي پالیسي نه لري د خپلو ملي ګټو د دفاع لپاره مستقل فکر نه لري د امریکا ته سیوري لاندې داسې حکومت دی چې متاسفانه امریکا څه شی غواړي هماغه دوی مجبور دي فکر کوي چې دا د موږ د ملت په ګټه دي حال دا چې په مجموع کې دا د ملت په ګټه هم نه دي د سیمې د هېوادونو په ګټه هم نه دي موږ هم د دغه رقم سیاست نه په آینده کې د خپلو ګاونډیو د خپلو د سیمې د هېوادونو سره هم په مشکل کې اخته کېږو او هم په خپله د ولس سره هم اوس حالت دې ته رسېدلی دغه اوس حالت کې هر ورځ د دې حکومت د حاکمیت دایره وړوکی کېږي مخالفتونه یې په مقابل کې زیاتېږي په داخل کې حتی د حکومت دننه ورو ورو مخالفتونه مخالفین هره ورځ نوي لوی د لویو چوکیو خاوندان د لویو امتیازاتو خاوندان استعفاوې کوي لرې کوي نو زه فکر کوم چې دغه د موږ حکومت دا باید اصلاح شي د خپل ملت د ګټو مدافع شي په هر صورت یعنی داسې تغییر باید راشي او د امریکا سیاستونه به د دلته چې په دې هسته کې تغییر راغی د امریکا سیاستونه به د افغانستان په رابطه حتما خامخا به تغییر کړي یعنی تاسو وایئ چې افغانستان دغه کوم تشویش چې په سیمه کې د امریکا د سیاستونو په اړه موجود دی کوم مخالفت چې موجود دی دنه استفاده کوي شي خو شرط دا دی چې د افغانستان خلک ولسونه دغه حکومت ته تغییر ورکړي
د دې حکومت په موجودیت کې موږ د نه استفاده نشکو ان دې د دې حکومت حکومت اصلا تدیر حاده د خپل ملي ګټو ملي منافع او د ملي حاکمیت په تمثيل کې ناکام دی ممکن نه دی د افغانان چیرته کوم غږ لري د افغان دی ولا څنګه په کوم ځای کې منعکس دی هر ورځ بمباری په کې د کوم ځای نه د اعتراض غږ راپورته شوی د موږ د ملت د خپل حکومت یا د دوی تشا چا څوک ولاړ دي خارجان د دوی لاسه وژل کی نو زه فکر کوم د تغییر طبیعي ضرورت دی که په حکومت کې راځي او که په مجموع کې ولس د تغییر راوړي دا محور باید را جوړ شي دا چې څنګه جوړ شو منطقوي اجماع ډیره ضرورت لای شي هغه په مجموع کې د نامنه نه پتنګ دا وغوړي چې مخه ونیول شي او بل زه فکر کوم د جنگ تجربه ولا سکالا پوره کی جنگ تجربه په جنگ د جنگ نورم پراخه کی د نور رحم پیدا کوي او بیرون تام دي په جنگ د جنگ مخنیوي نه کی د شر مخنیوي نه کی یو ځینی لار دا چې معقوله مناسبه په مجموع کې د ملت ټول اکثر ټول پارکی راشی په تیوا چتر لاندې راټول شي او د ملي اجماع پرانه کې موږ خپل ګټې تعریف کوې دنیا سره خپل ګټې د سره تعریف اتمر سب تاسو په دې اړه څه وایئ چې دغه سیمه کې چې د امریکا د سیاستونو په وړاندې کومه ویره باندې ښنشته ده او د سولې لپاره کوم دغه شته ده افغانستان خلک څنګه ورنه استفاده کوي شي دغه حکومت باید تغییر شي که څنګه د دې حکومت بې کفایتي خو ټولو ته په دې پنځه کالو کې معلوم شو دا حکومت نشي کولای چې خپل وزیران د سرپرستۍ نه وباسي دا حکومت دغه انتخابات او تېر انتخابات صحیح مدیریت نشو کړی دغه حکومت د سولې په برخه کې لاسته راوړنه نه لري دغه حکومت د امنیت په تعمیر کې لاسته راوړنه نه لري دغه حکومت د فساد د مبارزې په برخه کې لاسته راوړنه نه لري د دې حکومت نه تاسو لاس ووینځئ زما په باور هغه اعتماد چې خلکو په دغه حکومت باندې کړی و پنځه کاله دوی چپر ځای لاړل او پنځه کالو کې دوی د ریاست اجرایه او د ریاست جمهوري تر منځ دغه فاصله له منځه لاړ نه شو او اوس هم د راتلونکو انتخاباتو دپاره دغسې دسیسې دغسې شبکې دغسې ائتلافونه او دغسې خاینانه توطیې روانې دي چې د دې وطن د ثبات دپاره ډېر خطرناک دی درست جناب نظري صاحب تشویشی کې در منطقه وجود داره در مقابل سیاست های امریکا مردم افغانستان چگونه میتونن از این استفاده کنن؟ یعنی همکاری های کشورهای منطقه را در تامین صلح مردم افغانستان چگونه میتونن جلب کنن جذب کنن؟ متاسفانه من فکر میکنم تا زمانی که روی کرد سیاست خارجی آمریکا تغییر نکنه کشورهای منطقه با توجه به نگرانی که از قوی شدن داعش در افغانستان داره و پروژه داعش به طرف آسیای میانه و به طرف چین و ایران من فکر میکنم که زیاد نمیتونه به مردم افغانستان کمک بکنه چون اینا نگرانیشان بیشتر از منافع ملی و امنیت ملیشان هست و یک از علتهایی که کلی از کشورها با طالبا امروز روابط گسترده برقرار کرده البته قبلا هم وجود داشت ولی حالا به صورت علنی وجود داره در واقع نگرانی از حضور داعش به عنوان یک پروژه هست به این دلیل است که من فکر میکنم رای حل است که سر امریکایی ها فشار وارد شود که اینا روی کرد سیاست خارجی خود تغییر بده و در صورتی که این فشار رو کی وارد کنم؟ من فکر میکنم مردم افغانستان میتونه هم کشورهای منطقه میتونن چنین حکومت ما میتونه مردم افغانستان نیتوانه ای رو دارن یا مردم افغانستان اول باید تغییر در این حکومت به وجود بیاید و بعد از او اقدامات من فکر میکنم که مردم افغانستان یک مسئولیت داره و کشورهای منطقه مسئولیت دیگر آنچه که مربوط به مردم افغانستان هست اینا میتونه وظیفه خود انجام بده
و اور کشورهای منطقه نمیتونه مثلا در ارتباط با مسائل داخلی ما اونا حق مداخله نداره، و اما کشورهای منطقه من فکر میکنم نقش بسیار مهم میتونه داشته باشه، بخصوص کشورهای مثل چین، روسیه و ایران. اینا در واقع هم منافع داره در داخل افغانستان، هم نفوذ سیاسی داره، بنابراین هم منافع مشترک با مردم افغانستان داره. اگر این همکاری به صورت ارگانیک و منسجم من فکر میکنم مورد توجه قرار بگیره، یه امیدواری وجود داره که آمریکایی‌ها زیر فشار تمکین بکنه به خواست مردم افغانستان و خواست کشورهای منطقه. در غیر از این صورت من فکر میکنم آمریکایی‌های نمی بازی را در واقع به پیش میبره که هدف اساسیشان است که تثبیت حضورشان در منطقه و ایجاد ناامنی نسبت به کشورهای پیرامون افغانستان. بسیار زیاد تشکر. گرمدان سلامت. گرانودونکو تاسو نام منل درس پوری مونږ سره وي راتلونکي بحث پوری په خدای سپارو. الله مو ملک.